حکومت د 15 لکو نه ول د 1 کروڑ روپو پورې تاسو له قرضه درکوي نو که تاسو د دې قرضې دپاره اپلای کوئ نو تاسو اپلای کولی شئ او دغه قرضه راغستی شئ. خو په دې ویډیو کې درته د هغې شرطونه ویم، د هغې پیدا او نقصان چې دی دا راته ووایم. نو دا ویډیو ستاسو دپاره ده ځکه زیاتر کسان تپوس کوي چې د دې دپاره به اپلای څنګه کوو. نو که اپلای تاسو آنلاین کوئ نو د دې ویډیو په ډسکرپشن کې به موږ د دې لینک چې دی دا به ورکړی، که نه ورکړی تاسو کمنټ وکړئ نو دوباره به موږ هغه لینک ورکړو. اکثر زموږ نه چې دی هیر شي نو په یوټیوب کې مظلومیار سپیک سرچ کړو نو د دې ویډیو په ډسکرپشن کې چې دغه لینک په تاسو ته ملاویږي. په اول نمبر د دې په شرطونو باندې تاسو له ځان پوه کېده چې دی دا هم پکار دي چې دا روپۍ چې دي دا د څه لپاره ورکوي. دا روپۍ چې دي د اپنا ګر سکیم چې دی دا دغه پروګرام دی، دا د وزیر اعظم د طرفه دی، د شهباز شریف د طرفه. نو د هغو له طرفه چې دی دا ورکولی کېږي او اپنا ګر سکیم نوم ول ایښودی دی چې په دې باندې به تاسو ځان له خپل کور چې دی دا به جوړوئ. دا د کور دپاره چې دا قرضه میلاویږي، د کار دپاره دا قرضه چې دی دا نه میلاویږي. نو تاسو به د کور دپاره چې دی د دې دپاره اپلای کوئ. نو چې د دې دپاره اپلای تاسو کوئ نو دا به تاسو ته میلاویږي. په دې کې بیا قسمه قسم دی، که څوک 1 کروڑ رالی، که څوک کمې رالی، 15 په کوم راغستی شئ او 20 په کوم راغستی شئ. دغه شان د 50 چې دي دا پکې تاسو هم راغستی شئ. چې 100 لکه تاسو رالی نو هغه لکه روپۍ چې دي هغه تاسو په دې کې چې دی د هغې دپاره اپلای کولی شئ. خو په هغې کې اولنی شرط دا دی چې ستاسو د مخکې نه کور چې دی دا نه وي. داسې نه وي د کومو کسانو کورونه او هغه د دې لپاره اپلای کوي نو هغوی چې موږ به د دې معلومات کوو چې دا کور شته که نشته. خو د ځینې کسانو په ریکارډ باندې جیداد نه پروت و، کور چې دی دا هم په ریکارډ نه وي نو بیا ورسره خلک خوا دې خوا کوي او قرضه چې دا پکې راوکاږي. نو که په ریکارډ کې یو کور و نو دا قرضه چې دی دا به تاسو ته نه میلاویږي ځکه بینک والا چې دی هغه به هم د دې معلومات چې دی دا به کوي. نو کور چې دی د دې معلومات بله کوي، که کور په نوم باندې نو دغه قرضه به نه میلاویږي. نو اولنی شرط چې دی هغه پکې دغه دی. دغه شانتې دا روپۍ چې دي که دا تاسو له درکړي نو د دې چې دی دا به تاسو په 10 کالو نه والا د 20 کالو پر بری کې ټایم دی. د 10 کالو هغه یو حساب دی، د 20 کالو هغه بیا د 10 نه اخوا چې دی د هغې بیا جدا حساب کتاب دی. نو په دې کې په تاسو باندې چې دی سود به هم په تاسو راځي. لکه سود چې دی تاسو به هم د دې روپو چې دی دا به تاسو ورکوئ. نو چې سود ورکوئ نو دا د الله سره جنګ دی. نو دا قرضه چې دی دا به دغه ځایګې کې بیا نه ده ښه. که تاسو د دې لپاره اپلای کوئ نو بیا به چې دی ګناهګارېږي، کور چې دی هغه به ستاسو کور نه وي او شرطونه چې دی هغه هم په دې کې ایښودي دي. د غریب سړي دپاره دا هم نه دی. لکه اوس یو سړی غریب او دیاړي ماري او هغه چې ما ته به دا قرضه میلاو شي نو دیاړي مار ته چې دی دا نشي میلاوېدلی ځکه په دې کې شرط چې دی اول نمبر خو شناختي کارت چې ته پاکستانی نو پاکستانی خو موږ ټولو ځکه دا ویډیو زر پاکستانیانو دپاره جوړوم چې شناختي کارت تاسو سره نو دا قرضه چې دا به تاسو ته میلاویږي. بلې دا ولې چې ستا په نوم باندې کور چې دی دا نه وي لکه نه مخکې نه. دغه شرط دی. بل دا چې په اولنۍ پیره ته کور او دار سره جوړی نو دې کې به چې دی ته به ورکوې د پراپرټۍ دغه چې دی ثبوت به هم ورکوې لکه څه نه څه به ورکوې ځکه چې دغه قرضه ته رالې دا داسې قرضه نه ده چې دا ډایرکټ چې دی دا تاله درکړي. د دې لپاره به ته څه څیزونه ورکوې، ګوایان به ګورې، که ستا څه جیداد دي د هغې دغه به ورکوې، د خپلې تنخوا چې دی تنخوا چې ستا کموي د هغې تنخوا دغه ثبوت چې دی دا به ورکوې نو د هغې په ترو به میلاویږي. تنخوا چې ده هغه ستاسو د 37,000 نه چې کمی نو دا به تاسو ته نه میلاویږي. چې د 37,000 نه به پورته وي نو دغه قرضه چې ده دا به تاسو ته میلاویږي. نو د 37 نه د کمو کسانو په پورته تنخوا نو هغه د دې لپاره اپلای کولی شي. لکه دیاړي مار کس چې دی به دې کې رانغی ځکه چې هغه 10,000 روپۍ میاشت چې ده دا هم نشي جوړولی. بل لا که ته د 37 نه په کمه باندې جوړی نو په دې کې بیا ته د دې هغه روپۍ چې دی دا واپسي نشي ورکولی. نو د دې د وجې نه پکې دغه شرط چې دی دا پکې ایښودی دی. دا قرضه چې دی دا به تاسو ته د بینک نه میلاویږي. کم کسان چې په بهر ملکونو کې دي هغه هم د دې لپاره اپلای کولی شي او که په ملک کې دننه وي هغه هم د دې لپاره اپلای کولی شي. بل لا څنګه چې مې درته په اوله کې وویې د دې اپلای چې دا د آنلاین هم کېږي نو آنلاین په هغې باندې تاسو کولی شئ باقي د دې ویب سایټ کتی شئ. خو د ټول نه غټه خبره پکې دا ده چې دا قرضه راغسته چې دی دا نه دی پکار ځکه په دې کې سود ورکړی دی. د 10 کالو لپاره جدا حساب دی، د 10 کالو نه اخوا بیا جدا حساب ورکړی دی. نو بیا به دا ټول عمر له چې دی دا قرضه به تاسو ختمه نه کوئ. لکه تاسو به کوئ تاسو به چې موږ به دا ختمه کړو خو د هغو سود چې دی هغه به نور په تاسو باندې سیوا کېږي او ټول عمر له به د دې روپۍ چې دی دا به تاسو ورکوئ. بل لا څنګه چې مې درته وویې په دواړه جانه به غر کړي. لکه سړی چې خدای دې په دواړه جانه غر کړه هم به په دې جان باندې د دې قرضه ورکوې هم په هغه جان باندې چې دی په هغې باندې دې هم خپل هغه جان چې دی دې هم خراب کړو. د سره وجې نه خراب کړو چې سود چې دی د الله سره جنګ دی. نو کوشش وکړئ چې راوای نه کړئ. خو زیاتر کسان دا تپوس کوم چې په دې باندې تا ویډیو ونه کړه نو دا ویډیو مې له وکړه او تاسو مې پرې پوه وکړئ چې په دې کې سود دی. د سود د وجې نه چې دی ما پرې ویډیو هم نه کوله.